په خوست ولایت کې د شهداو او معلولینو چارو ریاست له لوري د معلولینو د ثبت او رجستر لړۍ پیل شوې چې پکې به دغه ولایت هغه وګړي چې د بدن غړي له لاسه ورکړي ثبت او پراتلونکو کې به ورته مرستې یا امتیازات ورکول شي. د دې ولایت د شهداو او معلولینو چارو رئیس مولوي عبدالرحیم وایي چې د تیرو شلو ورځو راهیسې دا لړۍ پیل کړي چې هغه کسان چې رښتیا معلول دي دوی به یې ثبت کړي او وایي چې په ورځ کې تر 300 څخه زیات معلولین ثبتوي او په لیرو پرتو ولسوالیو کې معلولینو د ثبت لپاره ټیمونه هملته ورزی او بایومټریک ترسره کوي. اصلي پالیسي دا چې هغه خلک چې دلته په تیر نظام کې کوم ثبت شوي دي په دې کې بازار سي اغلي کارتونه چې هغه حقیقت نه لري، نو دې وجنه چې دا خلک چې کوم مستحق خلک دي هغه خپل حقوقونه پوت نه شي دې ته پراخ حقوق ورسیږي او کوم چې غیر مستحق چې نه هغه لري شي. نو په دې خاطر نه مونږ دا غالبا شپږ چې مونږ دا پر سر شروع کړی دو او په دې کې مونږ په دې خاطر نه چې خلکو ته تکلیف ونه رسیږي مونږ لرې ولسوالۍ ته شوي یو لکه سبری ولسوالۍ، زمدون ولسوالۍ، د علیشیر ولسوالۍ، ببرکتونه، باک ولسوالۍ، دې ته مونږ په خپل هغه معلومو ته ورغلي یو او په خپل ورته نږدې وخت دي چې هغې ته تکلیف ونه رسي مونږ بررسي کړی دو اوس مونږ مرکز کې بررسي شروع کړی دو او مونږ په روزانه غالبا بل لور ته معلول وګړي د دې پروسې په پیل باندې خوښي څرګندوي او په دې برخه کې د شفافیت غوښتنه کوي. معلولین وایي چې اقتصادي وضعیت یې ښه نه دی او باید اړوند د ټولنې بنسټونه ورسره مرستې ترسره کړي تر څو یې تر یوه حده لاسنیوی شوی وي. د سترګې مې د یوه په جهاد وخت کې د مخکې وخت کې شهید شوی او دا بل مې اوس بیخي کار پرېښی. دلته د دې فار راغلی یم چې دا د معیبینو یو کارت جوړ کړم. موږ په دې پروسه باندې ډېر شکردار یو، شکر پرې باسو چې خدای پاک افغانستان ته یو داسې حکومت راوست چې زموږ د خوار د غریب غم خوري او زموږ د خوار د غریب هغه خوري. ډېر تر خوشحاله یو، والله خوشحاله ټول افغانستان خلک خوشحاله، ځکه ټول معیب خلک یو. مثال څوک والله په خیمو کې وخت تېروي، څوک په کورو کې وخت تېروي، څوک والله داسې خلک دي چې اندازه والا که خیمې واسم لري چې خیمه مثال ولري دوی واس شپه کې سبا کې هغه کې وکي رقم رقم خلک د افغانستان کې در په دره دي. غوښتنه دا کې چې موږ سره مرستې وکړي، مثال موږ سره مواد هغه کې غریب خلک یو. دغه د سپین جومات سره مې هغه و دکان دغه هغه بم چې خلاص هغه امریکایانو پسې هغه هلته یو چاره وه پکې په ونه پېدلم پریشان کې ورکه وه چې دغه یوه پخه مې کار شوه. بیا چې دا بل یې نه اوبه واخیستلې نه تو یې واخیست دا بله مې هم څه کار شو. ولې نه یې خوښ سړی، داسې خوشحالي ده د ټول مسلمانو په خیر ده، دا خو خود خوشحاله یو. باید یاد وکړو چې افغانستان تېرې 40 کلنې جګړې زیات ځپلی دی چې همدې جګړې ډېری افغانان معلول کړي دي چې شمیر یې لکونو تنو ته رسیږي. په تېر جمهوري نظام کې هر معلول ته د میاشتې 15,000 افغانۍ چې د کال 16,000 افغانۍ کېږي د دولت بودیجې لخوا ورکول کېدی، خو اوس به د نوي حکومت او نوي پروسې په پای ته رسېدو روښانه شي چې په هیواد کې څومره معلولین شتون لري او څه ډول مرسته به ورسره کېږي.